د چهارشنبه په ورځ د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ونیزه خبری غونډې په محل د دغه پښتني کچری ډونلډ ټرمپ صدرتی ټاکنی وګټي، شای سیاسي منظر د عمران خان په ګټه بدل سیم، او آیا د امریکا سفیر ډونلډ لو عمران خان له واکه لري کولو په سازش کې لاس درلودو؟ د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویاند میتیو میلر ویلي د پاکستان عدالتونه به د پاکستان د پخوانی وزیر اعظم عمران خان پر ضد د قانوني مقدمو پریکړه وکړي. د عمران خان ګوند د ډونلډ ټرمپ د ګټې نه ډیری هیلې لري. دغه یو بیانیه ده او پوینټ آف ویو ده د پی ټی آی چې عمران خان او د پی ټی آی چې د دوی حکومت د امریکې حکومت د دباو پوجا لری کړی شو، او امریکې همیش ته انکار کړی دی او دوی همدغه وایي چې دا د یو آئینی طریقه وه د عمران خان حکومت لری کړی شو، ځکه په هغه باندې عدم اعتماد تحریک راغلی او دغه خلاف، او بیا اوس کوم کیسونه چې دي نو هغه د آئینی عدالتونو د پاکستان کې یو جوډیشری ده، عدلیه ده، نو دغه د فیصلو پوجا غدر نه تللی دی. د پاکستان پخوانی وزیر اعظم عمران خان چې دا وخت په بیلابیلو مقدمو کې په زندان کې دی، په اپریل 2022 کې د پارلیمان د عدم اعتماد د رای په نتیجه کې له واک څخه لری کړی سوی و. عمران خان د دوی د لری کولو تور پر امریکا او د مخالفو ګوندونو په ګډون د پاکستان پر اسټابلیشمنت لګولی و، او د ثبوت په توګه یو دستاویز سایفر هم د تحریک انصاف د یو جلسې په محل سرلولی و. خو امریکا او د پاکستان فوج او مخالف گندونو دغه تورونه سوزله رد کړي. یہ حقیقت رہی ہے کہ جب پاکستان میں تحریک، دا یو حقیقت دی کله چې پاکستان تحریک انصاف په واک کې وو، نو د پاکستان د ریپبلیکن ګوند او د صدر ډونلډ ټرمپ سره اړیکې مضبوطې وي. د پاکستان او امریکا اړیکې خراب هم د عمران خان په واک کې شوي وي. کله چې د ډیموکراتس جو بایدن صدر شو او د سایفر معاملې مخه تراغله، زه فکر لرم کچره ډونلډ ټرمپ بیرته صدر شو نو د پاکستان پر سیاست به یې اثر وي. راتلونکي نومبر په 5مه امریکا د نوي صدر پریکړه کوي، او په داسې حال کې د پاکستان تحریک انصاف ګوند مشر لطیف کوسا تیره ورځ ادعا کړې وه که چېرې ډونلډ ټرمپ د امریکا صدر سي نو د عمران خان خوشي کېدل ممکن دی. څېړونکي وایي امریکا د کانګرس د 16 څخه زیاتو غړو د امریکا صدر جو بایډن ته لیږل سوی لیک د تحریک انصاف هیلې نورې هم رابرسیره کړې دي، چې پکې د تحریک انصاف د بانی چیرمن عمران خان د خوشي کولو غوښتنه یې کړې ده. پی ټی آی لیډرز ټیم دی نو ای ډېر کولاو الفاظو کې دا ویلی شوی دی چې را مونږ سپورټ کوو ډونلډ ټرمپ، او ډونلډ ټرمپ به لازمی ګټي او پوزیشن هم دغه خده، او ډېر امیدونه تړلې دي چې ډونلډ ټرمپ راځي نو پاکستان کې به کم معیشت صورتحال دی، اب هم حقیقي سیاسي معاملات ته اب هم ټکیږي، او پی ټی آی او د پی ټی آی کم چیرمن عمران خان دی هغه د پاره به هم خیر روزي راځي. د عمران خان د وزیر اعظم د چوکۍ څخه لری کولو په اړه د پاکستان د قومي سلامتیا کمیټي د امریکا د مداخلت هیڅ شواهد نه موندلي، او په پاکستان کې د امریکا د هغه وخت سفیر ډونلډ لو هم د امریکایي کانګرس کمیټي مخې ته یو بیان کې دغه تورونه رد کړي وو، او ویلي وو چې د پاکستان پخوانی سفیر خپل ویلي د پاکستان د وزیر اعظم عمران خان د ګوښه کولو لپاره د امریکا مداخلت هیڅ ثبوتیه نه دي ترلاسه کړي. رابیا پیر، وایس آف امریکا، ڈیوا، اسلام آباد.